السلام علیکم د خپل ټیچر حکیم الله حاضر دی مرګرو نن مو یو خپل فنکار سر ناشو ډیر وخت فلمونو کې کار کړی دی او ډیر خپل فنکار دی تاسو به پخپلو به جنې چې جنگلی و سر پخپلو کې خو ډیر وخت نه چې د بلیک اینڈ وایټ فلم د فلمونو سٹارټ دی د په لاهور کې تلې د خپل ژوندۍ هلته تیر کړی دی خو دی وخت کې مو سره موجوده دی لکه تاسو نن ته کو چې دا جون خطر شوی دی دا وسنی جون څنګه دی نو را دي چې تاسو په جنګلی نن نو داسې اداګار سره کو چې دا غنوم دی علي مسلم نو علي مسلم سره تاسو په جنګلی کو را دي چې دا غنه په خپل ته پوسو کو چې علي مسلم سیب دا خپل نوم دی یا فلمی نوم دی نو تعارف سره په خپلو کې ما د خپل جرم نشان همیشه د پاره ختم که قادر خانه دا قتل کړی دی خان او د قتل اوس به قتل کړي قادر خانه دا زمونږ کاروبار هم دی او روزګار هم ښه سوچ وکړه زه غواړم چې تا سره واده وکړم ولې ما خو دا دنده پرېښې ده شریف مه جوړېږه تره تا دې څه وکړه داجي دې خلکو خو مونږ د قبر نه راوختو داجي بچا دا خانم ډېر لوی سوداګر دی هلو ها دا څه دی څو دې وشته دا څه مطلب دی یا لکه ګورا راشه بهل کما ما مینا دا مړه خو کچا خوړل پکار دی کچا دا خو بشو رندار خو آغا کسان با زد سپی پا بار گوشنم دستی پا مر اسلام علیکم علی مسلم صاحب وعلیکم السلام سنگے جی خی خی مر شکر الحمدللہ زما خپل نوم چې کم دے محمد ظاہر شاہ دے او فلمی نوم میں علی مسلم دے او ډیر وخت راځي تاسو بلیک اینڈ وایټ فلمونه زما کتلی دي کلر فلمونه تاسو کتلی دي اوس هم په ټی وی باندې مختلف چینلونه چلیږي را چلیږي اکثر ما ته ټلیفونونه هم راځي سا فلم چلیږي موږ ورته ناست یو نو زه وایم بس ښه ده ستاسو زموږ عزتمن خلک یې موږ خوښوی ځکه ناست یې که موږ هم نه خوښول بیا خو نه وی ناست علی مسلم صاحب دا راته وایي چې جی ذاتی دے کم جی زی جی دا اتمانزو یا ما اتمانزو چار سدا اتمانزو چار سدا مشہور زی دے دا ولی خان کلے دے دارا چانے ری گینا او مشہور کلے دے مشہور واسطو کلے دے آگا خندار آتا ہوئی چی دے فلمونو فلمی دنیا تا سنگ تلے وی یہ را فلمی دنیا دا خوی اوڑے را عجیبه غونې قصه ده زه قصه خانه کې روان وم چې ما باندې وروسته نه یو سړي آواز وکړ چې هغه جانزیب سویل و هغه بیا په ټي وي کې پروډوسر هم پاتې شو هغه ما ته وویل راشه هغه ډایرکټر دې غواړي نو هغه چې زه بوتلم جمیل احمد خان ډایرکټر هغه کله خزان کله بهار فلم جوړ کړی و نو هغه چې زه وکتم نو ما ته وویل چې یاره زه فلم جوړوم ماته د یو اکټر ضرورت دی او ډیلاک میلاک به ماته ووی ما یې اوس درته په دې روډ د پاسه ویم چې څه وایې نو درته ویم وینا سوال ما کمره اخیستې راغلې هوټل کې چې نمبر کمره هلته به راشي نو هلته بیا ستا انټرویو وایو هلته چې زه راغلم نو د دنیا 450 کسان راغلي وو او چا پینټونه اچولي چا څه چا څه زه د رکشې نه چې کوم هغه وخت کې رکشې 3 روپۍ اخیستې د یو ځای نه بل دی ته چې بدلې یا 50 روپۍ به اخیستې نو زه چې کوم نو هغه کسان چې 450 کسان انټرویو له راغلي هغوی هلکه دا د رکشې نه چې کومه لږ کوشو که نه بس مړه دا ایرو دی دا والي نور څوک نه لي زه سیده لاړم بس کمرې ته هلته ناکنګ مې وکړو هلته نه آواز راغی یس لاړم جانزیب سویل صاحب هم ناست وو او دغه هم ناست وو جمیل احمد خان هم ناست وو چای مې وڅښلې چای مې نه پس ما ورته وویل یاره څه ډیلاک
درته ووایم وینر ډایلاګ به ته نه وایې، ډایلاګ به مونږ درته لیکو، هغه به وایې. نو ډایلاګ یې راته ولیکل. نو ډایلاګ داسې ډایلاګ و چې که راغله غوا به یو پاپه یو، که لاړه غوا پردی. زما مینه دومره کمزور نه، زه پروا نه ساتم. نو ما وی ډایرکټر صاحب ته ما وی ما چې یاره دا ډایلاګ مور سره زه ووایم، روړ سره ووایم، دوست سره ووایم، چا سره وی ته چې چا سره وی دوست سره زه دوست سره ووایه. نو بس بیا دوست ته مې مړکه راله غوا ووایو، که لاړه غوا پردی. زما مینه هم دومره کمزور نه را، زه دومره پروا نه ساتم. بس هغه وی بس جازف سویل صاحب ته ووی ډایرکټر چې بس دا وکی دی مزه واخېستم ایز یورو. هغې کې دغه لاس و شمو پتنګ و که کوم یو فلم و، ما په کې کار هم وکړ لس دولس ورځې لاهور ته راغلو، او د هغې نه پس چې کوم نوی فلم جوړ نه شو بس زمونږ دغه بد نصیبی. بیا ما باندې ویلن مهور لګېدو، ویلن ویلن خلکو واخېستم. نو بس هغه ویلن په ویلن کې چلېدم چلېدم چې دا دې اصول تیر شوی یم. او زه وخت کې بس خالی جمعات دی او زه یم، مانځه لازم مونځ وکم راشم کور ته. دا خو ډېره ښه خبره ده، دا اخیری زندگی دی خدای ښه کا. او مونځ خدای چې زه مازیګر مانځه لاړ شم، نو ماښام هم جمعات کې ماسخوتن مونځ چې جمعات کې وکم نو کور ته راشم، بیا ډوډۍ موډۍ وخورم. بیا د هغې نه پس چې کوم دا درې ټایم به زه جومات کې مازیګر نه ماسخوتنه پورې، او سار چې پاسم مازی لاړ شم جمع سره مونځ وکم، اشراق مونځ پورې دغه کې ناستې ناست وي نا جومات کې ناستې یم، اشراق مونځ وکم بیا راشم کور کې چای مې اوسکم، بیا یو ګنټه نیم آرام وکم، بیا لس لس نیم بجې بیا پاسم، بیا دا دغه لاسوت وي ساخ مونځ وکم دولس رکاته. نو بس مونځونه یې خدای دې همت طاقت راکړي. او تاسو ته ویم چې دنیا کې هیڅ نشته، په ایمان قسم شته چې خپل مونځ اودس کوي، غیبت مه کوي. غیبت ډېره سخته ګناه، چې څوک غیبت کوي د هغه نه مونځ قبلېږي، نه روژه قبلېږي، هیڅ نه قبلېږي. نه مشر کشر ادب کوي کشر ته په لاره، که څوک درمیان سلام ناشي تاسو پرې سلام اچوي، ځکه چې د سلام دونه فایدې دي، د دې سل برکتونه دي. نو په هغه سلو برکتو کې نبے برکتونه چې پچا سلام واچې نو نبے تا ته ملاوي چې څوک یې وایي لس هغه ته ملاویږي. نو ښه اخلاق چې کوم دی دا ښه شی دی. او خپل مونځ اودس کوي، د مشر کشر د مور پلار د مشر کشر ادب کوي، د ورکوټو سره ورکوټو مینه ساتي، لوی سره لوی مینه ساتي. علی مسلم صاحب دا راته ووایه چې انډسټیک خو ډېر وخت تیر کړی دی، نو کوم یو داسې ډایرکټر ته تر متاثره وي؟ یاره ډایرکټرانو سره خو ما ډېرو سره کارونه کړي، ټولو سره تقریبا حاجی صاحب سره مې کار کړی، نور ډایرکټرانو ټولو سره مې کار کړی. ممتاز علی خان سره مې کار کړی. هو ممتاز علی خان چې کوم دولن اقرات کې موږ نه کوم کار اغیستی، نو ډېر ښه کار اغیستی دی. اوس پورې هغه دولن اقرات په نوم باندې مونږ خلک پیژني، ناوې یوې شپې په نوم باندې اوس هم مونږ ښه پیژني. بیا ممتاز علی خان ډېر فلمونو کې بنگړی یاد کړی کې، نور کې پښتون کې ډېرو فلمونو کې هغه سره ما کار وکړ. بدماشو تپوس
قسم نو ہے ولی ولی ویا سوش کا غدم دے خیل خان دے دم دا شابا خیل یو درے پختنے زما پجول پتا پن نشرات لے ما استاد لور نم ندے آغشتے ملک سیب ما دا آغا بودے مشری ختم کا جا چی دا کلی دا خلق پدرون کے سہ جوڑ کرے ہو دا آغا بودے دا ملکا دا چا خاون چی مونگ دا پانسے پتا نو ڈائریکٹران ٹول کا ڈائریکٹران ہو عزیز تبسو ہم لیر کا ڈائریکٹر ہو فلم بیا ہیٹ ورک ہو نو ڈائریکٹران ٹول سپر ہیٹ فلم نے ورک کر لی دی نو بس دائی چی دا غدا سو تی دا وقت تیر شو آغا زوانی و آغا اس دا بڑا پک را کلی دا نو دا اللہ مونگ مان اخفل فضل و مربانی دا چی مونگ اخفل کورتو بلولو اللہ پاک آغا تا سجدہ لگو دا گناہگار جب آغا تا فریادون کئی اللہ پاک تا سوالون تا کئی دا گناہگار لاسونا ماغا تا نوی لی اللہ تا ہم جوڑا کری او دا آغا نا دا خپل جون خیرات غوالو دا خپل جون زکات تا غوالو ار یو سیز دا اللہ نا غوالو او اللہ یا چا کم نینو پا آیا عزت سارا کئی دا کئی دا روٹے دی ما آغا غشتے که کاروبار ختم ہوشی خود روٹے دی ما چا کم دا اللہ غشتے دا او بس اگر روٹے اللہ پاک را کئی رزق را کئی اللہ دی ہر چا بانے خپل رحم کرمو کی سونا غریبانانی پر طول رہے خود خپل رحم کرمو کی دا مختاج روزی دی ہر یو سڑی خود او ساتی مختاجی چا کم دا نو مختاجی زچ اکثر دعا کو ما نو زد اکثر دا دعا کو چا خدای پاکا نو میں انسان دا مختاجی نو ساتی دا کہ مختاجی طول نغٹ گناہ دا طول نغٹ بیماری مختاجی دا اللہ دی اللہ دی خبر دا علی مسلم صاحب دا راته وای چې د دې فلمونو د مخ کې څه نوکری کوله کنه داسې د دې فلمونو مخ کې زه پولیس کې نوکر وم لږ روزه مې تېر کړه چې بس هغه دا ټریننګ مریننګ نه راغلم نو بس دا جاندیب سویل دی قصه خانه کې را روان وم ډیوټیا نه زه په دغه کې لګول وم راسو دی په یونیورسټي کې په یونیورسټي کې په سینسرې لګول وم ما به سرکاري لیڈران را خطونا سنسر کولا نو آگے کے لگون چا مادیر باز کور تر آدھا نو باز دے جانب سویل سر او دے جمیل احمد خان سر میں ملاقات شو بس آگا ملاقات ہو بس آگا چرا غلی مو بس بلکل جی دارا تا وہ جی چھے دیر اداکاران سر ودکار کری بدر سیف سر نیامت سیف سر کم دا سی اداکارو چھے تتن دیر متاثر ہوئی یار دا خو ډیر زبردست سوال تا وکړه خو جواب دای چې اوس بدر منیر او بدر منیر یو تاریخ و او هغه چې کوم دی نو هغه د هر یو سړي په زړه باندې رجسټر شوی و زورور خو زما پلار سلطان دی چې په دې علاقه کې د هغه د حکم د بغیر سوخ سر نشی پورتا کولی نشی پورتا کولی کودا بابر سنگا ریدی کر کدر نپر دا کمیز پر تو گا چاو چا بی رو باتا شاوا شاوا دستانی زوی جور شا خلکو دیر خوخاو آوامو بیا ور پسی ارسا خوان و آغا خل کو لیر خواه خواه سیتون سیب کم دیجی دا کشوی تا آغا موکی تزان و رسو زده روائیم تیگا تیگا باک در گای و ما دیش پزان نو خیش جا پسمان پزنا دن گنا داس نوری روگانم بیدر وقتم را گلیو جمیل بابرم را گلیو آلانگی اطول خلکو خوخول چې فلمونه چلی دلی دی دی جمیل بابر هم چلی دی بیدار وقت هم چلی دی طول فلمونه چلی دی زمونگا سولو یا زیویلن فلمونه دیر چلی دلی دی سعید سیب ڈاریکٹر و آغب مقشنو مصر شاین پروڈوسر و آغی فلمونه که زی یا زیویلن سولو راغلی ما ما سر بل ویلن بنو نو دیر فلمونه ما یا زیویلن چلی دلی دی غلا سو توی نه دارا تا وای چه کم دست یو فلم و جتی تن متاثره بیو تا پا که خکار کردی یار فلمونو کې خو ما ډېر ټولو کې تقریبا ډېر ښه تاریخ شاه صاحب یو فلم و چې هغې غضب نامه او زه پکې سولو ویلن وم او هغه ډېر ټریټمنټ سره صحیح صاحب زه ایکسپوز کړی وم او ډېر ښه کار مې کړی و هغه کې محنت سره مې کار کړی و داسې نورو ډېرو فلمونو صحیح صاحب نشان فلم کې زه مې انویلن وم جمیل بابر را سره ایرو و
هغه کې ما ډېر ښه کار کړو دغه لاسوتی ډېر فلمونو کې داسې ښه کار خو ایکټر سړی چې کوم دی کنه هغه نه مطمئن کېږي د هغه پړه باندې ډېر زیات رولونه سواری چې یاره ما دا رول وکړو ما دا رول وکړو ما دا رول وکړو ما دا رول وکړو خو هغه صرف یو بدر منیر کولی شو چې هغه به منله ڈائریکٹر میں چاہیے کہ ماں بھائی دا رول کے دل تو وزے کامیڈی کو ماں دل تو وزے ایکشن کو ماں دل تو ابیا چکم لینو جاڑم با فریاد بکو ماں نہ تو بدر منیر من لیشو زمون بچانے من لیا مول تم بڑا شہزلی آواز پلے خون وہ افسوس تھے چیتے جندے ہوئے اور ستاد دشمنان سرون مستا پاکپو کی خودے ہوئے وہ تفکر مکاوا زبا پلدان ستا پا وسیعت والی قربان کما پگلا کے پیٹا گئے کے پار سکے استادان مندا سے گھن کپن زکا اصل کی خبر دا وچ آغا ہیرو ہوتا سو باندے ویل مچا دغلا کی دل زمون با زمون بچا من لنا مون با بس رات دیر نامے زنا لما بد خبر خو پسٹ باندے وچ ما کار کو نامیشا زما ڈائیلاگ وے کٹ کلنا اکٹران ہو خو خو اکٹران ہو تمام مکالمے نہ یار دا یہ ڈائلاگ بدے ماں تو سنگ ہوئی ہے دا ہوتا تو ماں بھی جتی کہ دا ہو دے ماں ماں تا سور کر لے دے دا سور نہ دا کس کا نو بس آگا وہ دما ڈائلاگ ماں وہ بس بھی یار طبیعت میں مڈیر خراب شو چی یار یار دا ہو فلم دے اور فلم کی چی کم دے نو دا ٹول فلم چلی گی او یو سړی ته ایوارڈ ملو شي هغه یو شارټ ورکړي یو ډیلا کې ویلي او په هغه ته ایوارڈ ملو شي خو بس هغه فلم یې کنه بالکل جی خطر ته وای جی چې ته هیرو کار هم کړي فلم کې هیرو کار خو داسې یو سو فلمونو کې مکړي په پاز ټورو لونا غلطا دا نه شو ستا په مر باندې وځي ستا په ناکو اخ ته شکر واسا رابانے سے گانا معلوم شے ہوا کم فلم ہو یار عنایت اللہ خان یہ فلم ہوا آگے کے رابانے گانا کھڑے ہوا دا سے نامہ خو مانو سے رہا والا ڈیر فلم نہیں کم کم نامہ ہم آتے ہیں بالکل شور مکھو لالا زہ استار اور زما ہم پتا حق دے اور کپا گفتو تب ہو سکے گا نشہ جنہ ہوتا دولت پسٹ ناس ترور والے ترمزہ دبلتون دیوال موتر والالا دا سنیو چھے دولت تا خامار دولت دے رہو خیار خزیر ابھیے گول پلا سنو کے پیجا لے بیاو لگا ہے کچا کو تے قیمت چکل اسپیک دے گلاب شی نو اگمی بے دے دولت مو جیبونا تاہ پا جو لے کے تشاہی اب پاتش دلاور دلاور بچر تو پاورنو کے پخپل مر مر پروت ہوئے اور خور خور خونے والا دا سے زیادہ اور رسولا چے ہر روز پدا گئے دے جن نمی روز ہوئے دور خیار امر نواز خان ہر سوشو فلم ڈیر زیادتی نو کم کم کی گی ہاں بس دا رہتا ہوا چی دے بچی دی سو دی او دے دا فیل سر شوق لریو کنا یارا ما لخدا دا ما یو زوی دی یو می دور دا زوی میں لگیا دے نوکر دے پا اسلام آباد کے سوال لسم پاس دے خو نوکری موکری خو نہ ملاوی مزدورے خورے کئی لگیا رے یو سرا بل سرا بل سرا او بس آگا ناگا پا پیسو باندھے مونگا اخبل ٹائم پاس کہو ہر اوڑی اور بیازی ہفتہ کے پینزل لسرو دے پس راشی یا تنخواہ والی زہ پذیرا نو بیا راشی بس نو داغ حساب کتاب دے نو فلموں نے کیا تھا سو ایوارڈ یادا سے داغا ملو شوئے دے نہ فلموں کو گئے واڑ میں واڑ منگتا دا نہیں ملو شوے حد بدرے وکٹران تا ملو شوے بس اگوی غشی دیکھ مائی دارا خدا دے والا خکی چچا غشتی
دا اوس د حکومت پیسې مقرر کړې وای کی ته سم ملو شو او حکومت پیسې ملو شو هغه کې 1500 روپۍ میاشي ورکوله یو سو میاشي واغسته خو بس بیا بند کړل نو بس نوې خبر چې ولې بند کړل خزانه به خالی شوې کنه نہ خزانہ خو خیر پاکستان خزانہ خو نہ خالی کی گی خو دیو جی خالی دنو ڈیر مننا ڈیر مننا علی مسلم صاحب استاسو ڈیر شکریہ ڈیر مننا نن منگا زمنگ یو در دوست مرگرم دے داغا وت داغا خلم ز رحمان گل صاحب داغا پو داغا باندھے ذریعہ باندھے منگ راغلو نن انٹرویو گانے کو لگی ہو وسرا درد گل صاحب ناسے وسر وزیر اعظم ناسے دد رحمان گل صاحب ڈیر مننا ڈیر شکریہ چمنگ رغوخت او مونگ ناچے دے رات و چراضا انٹرویو گانے والے دے دبئی کے دبئی کے پل کا روزگار دے ان پہ خبر تر آگے دے مونگ دد مل مانی ہو منگ چیز منگ مل مچ ہو دد مل مان منگ نہیں ہو ڈیر مننا ڈیر شکریہ مرگرو دا زمون چینل سبسکرائب کے لائک کے او شیئر کے ساسو ڈیر مننا یو جہان مننا ز دن اجازت غرم دا اللہ پامان میدان مالا چاہو مال دے تاخ صرف کو کیا واقع گورا زور سرا سام علیکم سزا ختم نکلے فکر مکو دا جی کہ جنگ دا پلار دا او پوال دا دشمنان اس کم میچر کے منگ دل کھڑی ہو او ماں کا میچر کے بزمنگ دشمنان بنے گی داس مرے بدا ہوئی نہ پتہ لکھ لی اور زمنگ دشمنی بس سر ترس آئی تیرا داس تندر جھوڑ کا داس طوفان سے جھوڑ کا غم چی زمنگ تو دشمنانو رول خوشحال ہے بغم بدلے گی بغم بدلے گی بغم